अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिर रुसुलि व खातमिल अंबिया अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। मुसलमानों औरीदुनको कम आयत मुबारक माउलुस्त पदे आयत मुबारक के औदास से नूर आयातुन के रब्बी करीम द सिरात मुस्तकीम तस्करा कई आग सिरात मुस्तकीम कम जमात पे इत्तिबा के रागस्तल की नो आगा साहब आगे सहाबा किराम वेले की यौ दौर मख्द ज़मका बांधे तेर शवे चागा दौर के लगोंते माजी करीब के दाग खवारिजो द मुअतज़िला यौ दौर बिया दौरवा अगर तज़शवे और आगा द अब्दुल्ला इब्न सबा यहूदी आ तारीख बिया रिफज और तशय्यो द ईरान इनकलाब रा उचत कड़ो आगद ईरान इनकलाब चकल रागे इनकलाबी कुफरी और पागी के द सहाबा किराम सरा कम बर्ताव के दाव दागई खिलाफ कम बकवास के दो नो आज दुनिया न पठनवा द खुमैनी जुअन के द खुमैनी द जुअन न बाद चे कल खुमैनी लाड़ और वासिल जहन्नम शो और दुनिया न लाड़ न दागी न पस्तम आग जुर्रियत खुमैनी ब्याद कुफर आशिजुना कम कड़ी न वो पसाब किराम बांधे आई कम बकवासात कौल नो आगद छाना पुटनो दाग इनकलाब ना और दाग इनकलाब सरा रापासी दो नगलता पाकिस्तान के और पे हिंदुस्तान के सखलक मुनसलिक शु और आगे जान ले तंजीम यो जमात जोड़ कर दाग जमात नुम आगे की खुद जमात इस्लामी पागी के सहाबा किरामो तनकीदात अंबियाए किरामो तनकीदात और दो खुमैनी तारीफात के दल और खुमैनी आचरे नागतबा खला गई आयतुल्लावे व खलबे व हुज्जतुल्लावे इला यौमिना हाजा आ तंजीम व जमाअत शेख ज़मन ख्यालो शेर जी खबर दा सिवा चे बस दाद
هغه دا هغه مشر سره لاړه دفن شو او ختم شو. هغه یو سیاسی یا دینی تنظیم پاتې شو، هغه افکار هغه دفن وګرځول. لیکن لګونته روز مخکې یو مفتی هغه بیا را پاسېد او هغه دا وویل چې صحابه کرام معیار حق نه دي. او بیا یې د خمینی د عبدالله ابن سبا یهودی او بیا یې چې دی نو هغه د بغض صحابه هغه تاریخ راواغست او هغه ژوندی کړ. اگر چې هغه بیا رجوع کړه یا غلی شو د چا په اشارو باندې او د چا په حکم باندې، زما د هغې سره کار نشته. خو دومره ضرور وم چې کچارې صحابه کرامو پسې اواسی میں گیا بیا ورحت سائی منگ ہر یو رشتے او منگ ہر یو تعلق ختمولو تا تیاریو خود صحابہ کرام و خلاف یو لفظ اوریدو تام تیار نہیں. صحابہ معیار حق دی. نن سبا خلقو کے چونکہ د یهود اثر راغله ده، د نسواراو سره هغوی میل میلاپ او د شیعو د قادیاني سره هغوی میل میلاپ رالل. نو هغوی حسن نظم یا چې دی نو د حسن نظم سره سره حسن اخلاق یا ایثار او همدردی او یا چې دی سنور سیزونه راواخلي نو دا معیار حق ګڼي. که حسن نظم وي بیا یهود نعوذ بالله بر حق دی، ډیر منظم کار کوي. یا که صرف حسن اخلاق شي او اخلاقم تجارتی نو بیا خو قادیانیت هغه به بیا بر حق ګڼو. یا عیسایان او داغی تحریکونه تنظیمونه هغه به بیا معیار حق ګڼو، ځکه هغوی هم ډېر قسمه قسم څیزونه د خوراک او نقد تقسیموي، پنډونه تقسیموي، اسپتالونه جوړوي، اسپتالونو کې دوایانې، اسپتالونو کې خوراکونه او پیسونه اما کوي چې تم مراړه موږ به درکوو. که دا وي نو بیا خو هغه خوارج او معتزله چې تش عبادات کول او د هغوی عبادت سره چا عبادت نشو برابرولی، دا دې بیا ټول برحق شي. که صرف دا خبره شو یا چې دی نو ظاهري خوله چینګول دا د حق معیار شي، نو بیا خو به عیسائیت، یهودیت او قادیانیت او شیعیت دا به ټول معیار د حق وګرځي. لیکن داسې نه ده. راشه قرآن کریم او د قرآن کریم انداز وګوره چې معیار حق رب کریم څه ته وایي. کم آیات مبارکه چې ما لوسته نو صحابه معیار حق دی. اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اللہ دا صراط مستقیم تفسیر کی بے شک قرآن کریم قرآن تو صراط مستقیم ویلے دے. وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوا. بے شک سنت رسول کا قرآن کریم صراط مستقیم ویلے دے یاسین.
والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم وغير ذلك. لیکن قرآن کریم فاتحہ کی دانوئی صراط القرآن صراط اللہ صراط الرسول بلکہ وہی صراط الذین انعمت علیہم. دا زکا چھ قرآن راخلو دابد صحابہ کرام پا نقش قدم راخلو چھ قرآن راخلو احادیث راخلو ندابد صحابہ کرام پا طرز و عمل راخلو البداوی او دا بدل ذکر کئی او دا تاستپت دا قائدہ دا چھ بدل مقصود بالنسبت وی ندلت مقصود بالنسبت صراط والذین انعمت علیہم دی او داغی منعم علیہم نا نم چلے نو آغا صراط مستقیم دے او داغا منعم علیہم دل صراط لاری نم صراط مستقیم شو چھ غلار دا صحابہ کرام دا فرضو کی منگوائیو اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم چھ ماتا دا صحابہ کرام اللار اخیا نو آغا معیار حق ندی نپلو کی وائیو واجبو کی وائیو نو آغا معیار حق ندی. زمائی عزتمندو کتاب اللہ پخبل فہم و افہام و تفہیم کے محتاج دے سنت تا خو سنت او کتاب اللہ محتاج دی پخبل تفہیم کے رجال اللہ تا او اگر رجال اللہ زمائی عزتمندو اگر جماعت دا صحابہ کرامو دے چاگا منعم علیہم دی اولا او آغا صراط مستقیم رجال اللہ خیر القرونی قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم ثم الذین یا صحابہ دی یا تابعین او یا تب تابعین دی او بیا دا غی پیروکار چھ قرآن و سنت راخلی پاغ نهج دا سے خوب یو سڑے راشی آباد صراط مستقیم تعیینو کی چھ دا صرف قرآن و حدیث دی نو بیا بدا غین دا خپل پہم مطابق لگیائی سوک براشی آباد صراط مستقیم تعیینو کی چھ دا صرف چھ دے نو آغا قرآن دے لکا پرویزیانو کڑے دا او آغا بیا دا قرآن نا غلط استدلالات کئی نا رب کریم وئی کہ قرآن راخلی سنت راخلی نو صحابہ کرام دم ینزبن نو باسے علب صراط مستقیم گرز. اللہ صراط مستقیم او صراط الذین انعمت علیہم دا خبر ثابتی چھ معیار حق صحابہ کرام دی. نصور عنکبوت للارشا اغام دا خبر ثابتی چھ صراط مستقیم صحابہ کرام دی قرآن کریم ہوئی بل ہوا آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم وما یجحد بآیاتنا الا الظالمون. دا قرآن اشاری دا قرآن نکتی ماشاءاللہ ناشنا اشاری اگر کئی استاد ذہن وی خی دین صفا سترہ دا معلومی گی چھ ہدایت قرآن لا صرف دا صحائف قرآنی ندی بلکہ داغی تفسیر چکم در رجال اللہ پسینوں کے پروتے نو آغا واجب القبول دے. بل ہوا آیات بینات
فی صدور الذین اوتوا العلم دا قرآن آیات بینات تے، لیکن دا آیات بینات صرف اغا قرآن نا چاگت صرف ترا واخلے و طور تدا سگورے فی صدور الذین اوتوا العلم دا دا آغا چا سنو کی دے چاگیل علم ورکلے شوے دے او اغا صحابہ کرامو چی اعمقهم علما و اقلهم تکلفا چی دا علم دیر زیاد جورو نن خویو سڑے را پاسی کلکل آغوی حضرت عمر تا دمر علم نو اوی ما تا دیر علم دے زکا ما تا بخاری مخیطا لکلے پروتے ہو حضرت عمر تا نو چرتا خرا او چرتا پسارا شپا دا نشکی دے حضرت عمر دا غوت علم او دا ابو بکر او دا عثمان او دا علی غوت علم عبداللہ ابن مسعود وی اعمقهم علما صحابہ کرام دا علم جورو تکلفات بکینو چاگئی صرف یو سڑے پا سر باندے دوپٹا را واچی یا بلشان پیزارو یا چشمی واچی یو پا گاڑو ماڑو کی کینیو گاڑو سر را روانی سودم تا شن نور سر رستم تام شنی خیر خیریتی غریبان دسنا خبر نہیں پا گاڑو کی گرزی خلق وائی لوی مولیان دے علم پا گاڑو نرازی پا تکلفاتو نرازی پیغمبر پاک وی ما خوب لید مالا شودا و پیرا کڑے شو ما اسکل او چکل ما اسکل بکایا ما حضرت عمر لور کڑو صحابہ کرام وی تعبیر سدے وی علم دے علم دے علم رسولنا علم ملاویگی عمر رضی اللہ تعالی عنہ تا او اغد دینداری ڈک او اغد دین ڈک صحابہ کرام ناستی پیغمبر پاک وی ما خوب لید خوب دا پیغمبر وہی وی ما خوب لید او خوب چی می ولید دا چا کمی سنه دا سینو پوری او دا چا دا زنگونانو نلاندی حضرت عمر پس کمیس راخ کلے کی گی تعبیر سے دوی دینداری دا خود سر ندر خپو پوری دین او علم دے او دارنگ صحابہ کرام اعمقهم علما و اکلهم تکلفا قرآن کریم وی قرآن آیات بینات دی فی صدور الذین اوتوا العلم دا صحابہ کرام پا نحج بگورے پا طرز بگورے دا اغی اغا تفسیر چی رجال اللہ دی قابل قبول دے معیار حق چی داخلق نشی ننور بکم خلق معیار حق بھی صرف دانا راش زتاتا و خیم قرآن کریم ہوئی وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا صحابہ معیار حق دی دا زان لپتی زین کی یو بالکل راسخ سوچ و راسخ نظریہ گرزو چھ صحابہ معیار حق دی قرآن وی ما تاسو یو امت درمیانا مانا عادلانو گرزو لئی ولی صحابہ کرامو توئی چھ پیغمبر تاسو تکم بیانو کی او آغا بیان تاسو را واخ لئی او اغا دنیا تا ورسوئی لتکونو شہداء علی الناس تاسو خلق تا بیان اکی پیغمبر تاسو تا بیان اکی زماتا چی دین را رسیدل دے انو آغا ابو بکر را رسول دے عمر را رسول دے عثمان و علی را رسول دے نن آغا دا پیغمبر نا دین را غستے ما تا دین پیش کرے کہ دا معیار حق نشی دا لارو دا صفرات دا معیار حق
حق نشي نو تا دین ختم کو د دین دشمنی هغه تا په خپل سر باندې واغستا صحابه معیار حق دی او چې کم سړی دا وای صحابه معیار حق ندی دا منکر قرآن دی دا منکر حدیث دی دا منکر د سوچ او فکر د صحابه کرامو دی او دا منکر د امت د سوچ او د فکر دی او دا چې کوم دی نو د هر لارې او د هر صراط مستقیم نه منحرف دی دی به دجال وي دی چې کوم دی نو مسلمان او د مسلمان سوچ والا نشي دا یاد وساتئ صحابه کرام د مینځه ایستل دا یهودي سازش دی دا د ابن سبا یهودی سازشو قرآن کریم صرف پدی اکتفا نہ کی قرآن کریم داموئی ومن یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الهدى ويتبع غیر سبیل المؤمنین نوله ما تولى ونسله جہنم وساءت مصیرا چاچ مخالفت د پیغمبر پاک اوک پس دا آغنا چاغت سنت طریقہ خوازه ہوا ویتبع غیر سبیل المؤمنین او د مؤمنانو د صحابه کرامو د لارنا علاوه په بل لار باندې روان شو نو نوله ما تولا آغا طرف تبه واړو د کړه به ورکو دیکه به ورکو ټیله به ورکو کم طرف ته چې د دیکه کیږي ټیله کیږي اړیږي وا بیړو هغه طرف ته کبیا اعتزال لذي کبیا چې کم ننو خوارج لذي کبیا تشیع لذي کبیا رفض لذي کبیا قادیانیت لذي کبیا مرزایت لذي چرته چې زینو زی هغه طرف ته به واړو ونسله جہنم او جہنم بے ذائقو وساعت مصیرا زما عزت مندو چه دا پیغمبر لار پری خدا داغین پستا ویتبع غیر سبیل المؤمنین یعنی دا مؤمنان لار پری خدا دا عطب تفسیری دے دا عطب تفسیری دے د پیغمبر لار کم دا لار د مومنانو نو چې د پیغمبر لار پری خدا یعنی د صحابه کرامو د لار نه واوړي دو نو زایب جہنم کم چې د صحابه کرامو د لار نه اړیږي نو الله وای زایب جہنم وګرځوم چې دا معیار حق نه نو بیا ولی رب کریم چې کم نه د دې په پرې خودو جهنم ګرځي سړی لزای دا معیار حق دی معیار حق دغه ته وای او چې یو سړی نه معیار پیجنی نه حق پیجنی نه هغه ترکیب سره پیجنی چې دا مرکب دی نو کم مرکب دی او نه مفردات پیجنی نو هغه سه د مفت مفتیان هغه برا پاسی او دا به وای چې صحابه معیار حق ندی چې قرآن نه خبر زپدی ټول میډیا دا خپل ذمہ داری ادا کوم رفض دی واوري تشیع د ایران او د پاکستان دی واوري زګوردام نه برداشت کوم چې د کراچۍ او یا د بل ځای مفتیان را پاسې او هغه پکې تقسیم کوي چې ایرانی شیعه کافر دي او پاکستانی شیعه او هغه چې کوم نه حق دی دا د دې تقسیماتو اختراعی تقسیماتو من مخکم تردید کړو اوسم کوم او داموام چې په کلاو غوګونو باندې دی هغه خلکم واوري چې هغه هغه ټیم د ایران سره ان خپل چې کوم نه جوړ ساتلو او صحابه کرام مجروح کول اکابرین دیوبند کې شیخ زکریا رحمه الله کاغم لیکل کړي دي حسین احمد مدنی رحمه الله لیکل کړي دي مفتی کفایت الله اغم لیکل کړي دي تمام اکابرین دیوبند هغه لیکل کړي دي او زما شیخ لیکلو حقیقت مودودی یاد ساتي من خوی که آغا افکار لال دفن شو که بیا داس سوک پیدا کیگی نو و ان تعودو نعود من د خپل اسلافو په نقش قدم قدم ای خود دے د صحابه کرام الدفاع
د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم د سنت دفاع ما مخکم کړوا او بیا به هم علی الاعلان قوم بیا به هم کو او بیا به من تاریخ خلق تو خایو چې د صحابي سم مقام دی او په صحابي باندې بیا چې دی نو تنقید کول والا څوک دی په خوا به خلکو وي چیندخې مخ پې اوچتې کړې اسونو سره چې مالم نالو وای او چیندخم لوټې ته وختوي چې ما کشمیر ولیده کم سړی چې په صحابي باندې جرح کوي په ابوبکر او په عمر داغه په معیاریت باندې چاته اعتراض دی زما مخې ته د خپل ایمان اول ثابت کی بیا د صحابه او د ایمان خبره کوي د یو سړي خپل ایمان نه ثابت یو سړی نه قرآن مني نه د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم فرمان مني د نن زمانې توی زوی مفتی پیکاب دا مفتی را پاسی او زما په صحابه کرامو د محمد رسول الله صحابه کرامو باندې تنقید کوي اول د هغه خلق خپل ایمان ثابت کی بیا د په صحابه کرامو تنقید کوي صحابه معیار حق دی قرآن کریم وی کنتم خیر امه اخرجت للناس تاسو بہترین امتی اول مصداق صحابہ کرام دے صحابہ تعالی وی تاسو بہترین امتی غرد امتی اخرجت للناس طول خلق د پارا تاسو یستلی شوی نو چې ټول خلق د پارا یستلی شوی دی اخرجت للناس ته او کنتم خیر امه نو اب معیار حق نه ته معیار حق په معنا نه پويږي یعنی دا واضح ده کنتم خیر او صحابه کرامو تاسو خیر امه د امت ور خلق یی د ټول امت لا یستلی شوی یی دای بس تاسو په نقش قدم راځي تاسو د دې لپاره معیار یی دا معیار دی نو چې کوم سړی وای صحابه معیار ندي ادي خپل ایمان فکر وکي ته معیار پیژنې نه قرآن کریم صرف په دې اکتفا نه کوي قرآن کریم چې څه ټیم نازلې ده په هغه ټیم کې یهودو مو عام دشمنان صحابه په هغه ټیم کې نصارا مو هغه عام دشمنان صحابه په هغه ټیم کې عبدالله ابن ابی ابن برغنډه هغه مو چې هغه مسلمانانو کې برغنډي جوړول تفریقي جوړول د اسلام په نوم باندې هغه ابن برغنډه د سلول ابی نوسه اغام موجودو نو هغه ټیم کې ویلو دای د يهودو نس دکړو چې صحابه معیار د حق نه دي دای ز دکړو د نسواراونه چې صحابه معیار حق نه دي ځکه صحابه په مقابله کې ماشاءالله هغه وی چا یهود او نصاراو وی کونو هودن او نصارا تهتدو هغه وی هدایت یهودیت کې ده صحابه پس مزي هدایت نصرانیت کې ده صحابه پس مزي منافق ابن ابی دا هغه نه دا خبر را واغستا وی صحابه کم عقل دي یهود او نصارا علما دي هغه معیار حق دي او اغین علاوه صحابه معیار حق ندي رب کریم وی واذا قیل لهم آمنوا کما آمن الناس زه خدای توام چې یهودیت کې هدایت نشتا نصرانیت کې هدایت نشتا هدایت زما صحابه کرامو کې د محمد رسول الله اصحابو کې او منافقانو د صحابه غنت کې ایمان راړی نو چې کله دای ته دا ویل شي چې دا معیار حق دی د يهودي ممنا دا صحابه معیار حق دی د نصرانی ممنا نو دا منافق وی انؤمن کما آمن السفهاء صحابه خو بے وقوف دی الله وی زوت معیار د حق وام او ما معیار ګرځول دی کم خلق چې نمنی معیار حق الا انهم هم السفهاء د دې خلقونه غټ بی وقوفه خرب النشتا دا غټ خردي چې صحابه معیار حق نمنی دا غټ بی وقوفه دي چې صحابه معیار حق نمنی الله وی معیار حق دی رسول الله وی معیار حق دی صرف پدینا
چې کله یهود وی دا معیار حق ندی او معیار حق یهودیت او نصرانیت ته، نو هغه ټیم رب کریم دا جوابم کړو فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. یہودیت کی ہدایت نشتا، نصرانیت کی ہدایت نشتا. ہدایت چھ دے نو آغد صحابہ کرامو پا اقتدا کی دے چھ دا صحابہ کرامو غنت کی ایمان راڑی، نو دا صحابہ کرامو دا ایمان پشانتی ایمان چراڑی، نو بیا بدا خلق ہدایت مومی. نو کچر دا معیار حق نوے نو دا آغی دا ایمان غنت ایمان. بیا مقصد سشو صحابہ کرام معیار حق دی ما او تابا یہودیت تنگورو چاگی تروان شو وزمیں تم ہو نصارات تو تمدن میں ہنود. یہ مسلمان ہے جنہیں دیکھ کے شرما ہے یہود. منگ با ہنود تنگورو، منگ با عیسائیت تنگورو، منگ با دا غی پیشنونو تا، دا غی قوانینو تا، دا غی ضوابطو تنگورو. زبان او ستا طرز زندگی آب آغی کم چھ صحابہ کرامو کی دا خماد قرآن کریم اشاری ذکر کرے چھ کل ز احادیث لراشم نو بیا انشاءاللہ زتات او خائم چھ معیار حق صحابہ کرام دی. واوری پرویزیت تی مواوری، واوری د سر سید اولاد او ذریت تی مواوری، واوری دا خلق دی طول واوری دا تمنا عمادی اولاد. یا چدے نو دا نور منکرین حدیث اولاد او دا قادیانیت او دا مرزائیت، یا چدے نو دا مودودیت آغا پیروکار واو دیری. کچری دنن نباد صحابہ کرام پسی بکواس کشو نیاد ساتی منگ بیاد زڑو کتابونو نا دوڑے اسنڈو او آغا پریشن بدر لوکم چھ تاریخ بے بیایات ساتی. تب اپا ابو بکر جرح کے او زب جوند مزیتی روم دنیا بدر باندے اور کر. تب اپا عمر جرح کے او تبا ماند آرام او د سکون جوند تیر کی. تبا بیا ماند اسلام پنو وٹو غاڑی. حاشا وکلا یاد ساتا نند شیخ الہند او د شیخ زکریا او د شیخ القرآن غلام اللہ خان او د شیخ القرآن مولانا محمد طاہر پیروکار الحمدللہ اسم شتا او اغد صحابہ کرام الدفاع من مخکم کڑیوا بیا بیم کو. او تاسو توام زمارونو عوامو پدید دو کنشی چنن خلق لگیا دے او اغی د خپل زانا تحقیقات شروع کری دی. لار چدنو قرآن، لار چدنو سنت او لار چدنو اجماع او قیاس د مجتہدینو او د صحابہ کرام طرز و عمل چکم سڑے صحابہ کرام نمنی او اغدم ینز نو باسی و غیت معیار د حق نوئی. زما عزت مند دن قرآن منل دے او نی سنت د پیغمبر پاک منل دی. اقول قولی